امریکا یوې محکمې د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون پخوانی مشر او اوسنی سناتور یوسف نورستاني د عامه شتمنۍ د غلا په تور مجرم ګڼلی دی. په کابل کې د امریکا سفارت لخوا په ټویټر کې په دې اړه د امریکا د عدلیې وزارت اعلامیه خپره کړې ده. سفارت دغه راز لیکلي چې یوسف نورستاني په امریکا کې د درغلیو پر جرم محکوم شوی دی. سرچینې زیاته کړې چې فساد سرحد نه پیژني. هر څوک په هر هیواد کې چې عامه شتمنۍ غلا کوي او د خلکو له باور سرغړونه کوي باید محکمې ته راکش کړل شي. پر نورستاني تور و چې د امریکا له فدرال حکومت یې څه باندې 100,000 ډالر ترلاسه کړي او بهر ته یې د خپلو سفرونو په اړه هم د امریکا حکومت ته معلومات نه و ورکړي. په امریکا کې له متقاعدو ډېر عمر لرونکو او نورو اړمنو کسانو سره حکومت هم مالی مرسته کوي او هم وړیا روغتیایي بیمه ورکوي. د امریکا د عدلی وزارت په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلی چې احمد یوسف نورستاني د 2015 او 2018 ترمنځ کلونو کې همدا ډول مرستې ترلاسه کولې او په داسې حال کې چې په افغانستان کې یې هم حکومتي دنده لرله. د امریکا د قانون له مخې داسې افراد که له یوې میاشتې زیات له امریکا وزي باید حکومت خبر کړي، خو سرچینې زیاته کړې چې نورستاني حکومت نه دی خبر کړی او دا د قانون خلاف کار دی. د احمد یوسف نورستاني محکمه د تیرې چهارشنبې په ورځ د ډسمبر په 11 د کالیفورنیا په ایالت کې وه. د امریکا د عدلیې وزارت په اعلامیه کې راغلی نورستاني په محکمه کې منلې چې له حکومت یې اجتماعي مرسته ترلاسه کړې او په دې برخه کې یې قانون تر پښو لاندې کړی دی. نوموړي دغه راز منلې ده چې د حکومت له لوري ترلاسه کړې ټولې پیسې به بیرته وسپاري او هغه ته د ورکړل شوي وړیا روغتیایي بیمې د خدمتونو تاوان به هم ورکړي. هغه اوس د 10 کلن زندان له سزا سره مخ دی او همدا راز باید 250,000 ډالر جریمه هم ورکړي.